درنو حاضرینو موږ غوښتل چې سرتېر صاحب د مشاعرې اخر برخې ته پرېږدو خو هغه چون لرې ځای نه راغلی دی او کیدای شي لاړ شي سفر یې اوږد دی د سرتېر صاحب په مننې سره غواړم سرتېر صاحب سټیج ته راشي او خپل شعرونه تاسو ته واوري ښاغلی سرتېر صاحب ټولو یارانو ته درناوی او ښې هیله رسوم زه تش لاس راغلی یم چېرته میلمه وم اصلا له دې غونډې نه هم خبر نه وم دلته ستوري صاحب ما ته دا پاکټ چې ما په نامه یې لیکلی و ځکه چې د ما پته بدله سوې وه په هر صورت خوشحاله یم چې په دې درنه غونډه کې برخه لرم او یو برخوال په صفت هر څه مې چې ویلې که تکرار ما به بښئ که ته مې سرې ما د شور وګڼه که ته مې مټې ما د زور وګڼه په یوه غېږ کې لوی شوي دواړه دا دې زویه ما دې ورور وګڼه بل شعر دی وای تا وژلی څو څو واره زه موجود یم نه ورکېږم ته مې ریبه لور راواخله زه به لا پسې ډېرېږم بل شعر دی صاحب چې د میخانې وره ته ولاړ دي خلک جامونه تش ساقي شراب نه لري پخوا د درو په قیمت خرڅېدې دا تورې تیږې چې نن آب نه لري په خره یوازې کتابونه بار دي په خره یوازې کتابونه بار دي دا بې کتابه هیڅ کتاب نه لري لږ رانه لرې شه یا خوله وتړه نور دا زړې خبرې باب نه لري هیڅ چاته رټ په رټ رښتیا مه وایه هیڅ چاته رټ په رټ رښتیا مه وایه څوک د رښتیا خبرو تاب نه لري له سرتېر مه کوئ د حال پوښتنه دومره خفه دی چې حساب نه لري بل شعر دی صاحب چې ریاضي ټوله تقسیم نه ده په طریق پوکزان ریاضي ټوله تقسیم نه ده په طریق پوکزان په ضرب په جمع تناسب او په تفریق پوکزان دا ښه ویش نه دی زوروره چې ذلت وویشې ښه تقسیم دا دی چې له مونږ سره عزت وویشې دا به جفاوي دا به جفاوي دا تقسیم در سره نه منمه چې په وطن مې چاړه کېدې او ملت وویشې مونږ سره جمع که مونږ سره جمع که چې یو شو بېلوې به مو نه ژوند مو خوښیو سره ضرب کړه کموې به مو نه غم او خوښي به سره ویشو غم او خوښي به سره ویشو نه تنها غمونه دا تناسب نه دی چې بار کړې یو په ما غمونه بل یو شعر بوټی دی صاحب چې د دې دنګو غرو په غېږ کې په رمه پسې روان وی په کیدۍ کې وی لوی شوی یو زلمی شپون د بیابان وی کله دلته کله هلته کله ښکته کله پورته چې رمه مې اسوده وی حرکت وی هغه لور ته په ګلونو د سپرلي کې اتڼونه مې کولی بیا چې ډېر ستړی کېدلی نو شپېلۍ مې غږولی له رمې سره ماښام چې د کیدۍ په لورې تللی هې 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 ډری ډری مې خپلو میږو ته ویلی چې له ژونده خبر نه وی چې له ژونده خبر نه وی نه ساز راته معلوم وی آبشارو ته ګډېدلی مه بل ساز راته معلوم وی کاشکې نه وی پیدا شوی کاشکې نه وی پیدا شوی مه دنیا وی مه نوم وی مه د زور او زر کیسه وی مه ظالم وی مه مظلوم وی
بل شعر دی صاحب بس دی که خستک سوي خو به نه یستی دا یوه قطعه ده مخکې د یو پسرلنی شعر درته اورم صاحب وایي تاسو خپله خوشحالي کوئ بلبلو اعظمي خوندونه واخلئ له دې ګلو مونږ دا یو عمر خندا لیدلې نه ده طریقه ده رانه هیره طریقه ده رانه هیره د خندلو پسرلی بیا سپرلی راوړي بیا سپرلی راوړي سره شراب په سرو جامونو کې سور سیلاو د سرو ګلو راوتی زمونږ غرونو کې وګورئ جاز د پسرلي چې څه بلا کوي وچ سیندونه ډک شي غورځي پرځي او شنا کوي غرونه یې لاهو شي په غورځنګ او په موجونو کې سور سیلاو لاله ګلان راوتي زمونږ غرونو کې څاڅکې د باران په پسرلي کې مرغلرې شي داسې مرغلرې چې په خوله پرې مرورې شي ځای په وربل وي یا د غاړې امیلونو کې سور سیلاو لاله ګلان راوتي زمونږ غرونو کې خو مونږ له پسرلي ځنې تنها ګلونه نه غواړو مونږ ترېنه چې زګ باسي له خولې سیندونه نه غواړو پود راز د مینې کړي زمونږه په رګونو کې سور سیلاو لاله ګلان راوتي زمونږ غرونو کې مونږ چې سره وژنو نو د ګلو به غمزه څه وي ژوند چې چیرته نه وي د بهار به نو مزه څه وي نشته خوند د ګلو نه د ګلو په سیلونو کې سور سیلاو لاله ګلان راوتي زمونږ غرونو کې یا د چا نیازبین ماشوم چې پلار مړ ګوري سر وبخئ مور د چا شهید چې د خپل زوی په مړینه ویر کوي سیل نو د ګلونو داسې حال کې څه تاثیر کوي څه شوق به شي پاتې د چا سر د چا په زړونو کې سور سیلاو رنگ رنگ ګلان راوتي زمونږ غرونو کې یا د چا نیازبین ماشوم چې پلار مړ ګوري سر وهي یا یې ناوې ښځه چې کوڅۍ کوي ټټر وهي ورکه شي ښکلا د پسرلي داسې ویرونو کې سور سیلاو رنگ رنگ ګلان راوتي زمونږ غرونو کې نو ته خو پسرلیا ژوند بخونکی ژوندون راوړې ته خو شاړو ورانو ته ښکلا راوړې سمون راوړې مونږ ته هم ژوندون راوړه مونږ ته هم ژوندون راوړه په سوله نه جنګونو کې سور سیلاو رنگ رنگ ګلان راوتي زمونږ غرونو کې بیا به دې قسم دی چې له هر ګله طواف کوم سیل به دې د ګلو په ښارونو او اطراف کوم می به خورم قسم دی دغه ټولو په جامونو کې سور سیلاو لاله ګلان راوتي زمونږ غرونو کې له پاملرنې ډېره زیاته مننه